اب ته وشو چې لګاتار راځو څنګه ساروی دی باس کنه یاره ساروی زموږ د اوس نه بهر دی څنګه جی به ګران دی چې کم د 50-60,000 روپو ساروی وای 110,000 او چې بیا ورته ډیر مینتو کې وای 2000 روپۍ وای ته پرې دم الله دی پرچا رحم وکي ساروی دا ډیر ګران دی د پروس کال نه سکل ساروی چې دی ډیر سلويخ زر روپۍ ګران دی په هر ساروی کې تاسو مناسب سي ګټه سونه کړی یاره زبر ته بل وخم 5000 6000 7000 8000 پورې غلی دی د دې ګټه کړی دا ګټه په بل د پاسا دا ظلم نه دی دا ظلم نه دی جی بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو ملګرو استاذ ورور يم صلاح الدین دا وخت تاسو ګوره پروگرام آینه د ملکن ملګرو موجود یو بټخیلا میزر باغونو کې هغه میله دا چې هر کال دلته په ګڼ تعداد باندې ساروی د بیپاریان د مختلفو ځایونو نه راوړي او دلته بیا په مناسب ریټ باندې خرڅي خو چې کله هم د اختر دغه لوی خوشحالۍ جوړې شوي رانږدې شوي نو دغه خوشحالو کې کم د وس خاوندان خلک دي هغه دغه میلو ته راځي او دغه ساروی اخلي او دغه سنت ابراهیمي چې دي هغه ژوندې کوي راغلی ما دا باغونو میزار چې کوم میله ده په ګڼ تعداد ساروی موجود دی دلته کوم بیفاریان چې دي هغه رونم موجود دي کوم خاص کر گاک راغلی دی هغه موجود دی په دغه حواله به دغه بیفاریان رونو سره خبرې کوم بل طرف دغه گاک سره به خبرې کوم خو چې کله هم موږ راځو هر کال دغه خبره ویلې کېږي چې هر سکل ساروی د تیر کال په نسبت ګران دي د خلکو سره به خبره کوم چې سوی باقي پروګرام تاسو په خپل وګورئ ماما نوم دې سيد اخیو د کمزګي شیر محمد هم د کمزګي تخبه څنګه سکل او د تیر کال په نسبت باندې فرق سي د سارو پر هغه سکل سارو لک تیز نگران دي کنه ته وی تیز دی دا خو چې امون پیدا شي هر کال راځي چا نه اورې جوې تیز دی د سو وجد ور سره هغه تیز دی خو ګران دي سارو سکل هر نل سکل څه شي ګران دي هر شي ګران دي کنه ما څنګه تاسو وی کنه چې تاسو چې ګران دي دا خو هر کال سو راځي ته پوس کې جوې تیر کال په نسبت ګران دي یاره ګران نه دي مختلف لټونه کې پیسې په کښې ویل پیسې جوړ شي وي دي ساروی چې دی دا دلته غستی کا د مردان تخبه د غسی مدرس مردان نه زنه بلن صاحب نه مرو زنه بلن مرو سی ساروی ها تقریبا څنګه گاک راضی کنه راضی گاک راضی ته پوس کې وزین نو څنګه ان تاریخ بور بسون ساروی دی غستی وسو خرش یاره ساروی می غالبا 25 ساروی غستی وو خرش وی دی پکې ها دا 15 16 ساروی خرش وی دی پکې دا تنه هپات دی نه سه پات دی مزدوری مزدوری شوی ها شکر له بالکل مزدوری شوی دا نو څه کال تاسو وای چې یاره ساروی ګران آینده بم دي چې ګرانی کنه کال برزانی دا را بر نه پیسې کی ارزان بھائی ان شاء اللہ ارزان کی پورو کے بلان جی رہا صرف سنگا لے ساروی مارو جو واسطہ کنا شکریہ سر الدین سے وہ روزانہ مخمن رہو تو خدا میلے چمو کا تشکر ہوں تو ساروی چیز دہد نزیات گران دی دمرا خلق نشتے سمر جی ساروی دی ہو ہر یو نغچ راضی کسو نو بس آغا واپس کی پدی وجہ ډیر زیات ګران دی کو ګورو یو طرف ته ګران دی یو طرف ته خدا قربانی دا آغا خلق دا قربانی کوي چې دا وس کیږي کنه نو کبل طرف ته کوچ گاګ نه د پوس کو نه غوي دا ګران دی واپس دین وجه سره بیا وجه ټوټه نو ما خبر نه چې منګای دا یو ګرمین دا بل دا چې ډیر هنده این ګران دی پروس کا چې کم سروې په 60000 کې واغ نن سبا دې بالکل پاس سی نو کم اس کم دا پروس کني په نسبت باندې 80 نه کم 20% سروې ګران دی که 20% ګران دی ساروی بابو سی خو یو طرف ته خلک خبره کوي چې هر کال کله څوک راځي هر کال په میله کې د پوس کې نو دغه خبره بار بار راځي چې هر سکه له تیر کال په نسبت ګران دی وجه سره دا مین وجه بس هم حق خبره چې منګی دی منګی دی نو دوی تم ګناه نشته دی ولی چې هر څه کولو ته وګورو وړو ته وګورو چنې ته وګوري او نو بالکل هر سړی د خپل 2 روپو مزدوري لپاره وته ما تم دا احساس دی چې دوی به هم دونه زیاتې نه کوي کوچ مزدوري بول نه کیږي دغه بول نو سروې دی واغستو کنه خای بول نه غستې او کس سره مې دغه و د 1,00,000 روپۍ راته وي ما ورته اخیرا نه پچان مې وي او بیا هم لاله نه کوي 50,000 کې زپاتې کو 50,000 کې د پل حل پاتې اوس په ځې په نورو مېلو به ګرځي نو چکر بو مې او وګورو چې راکړه مېلاو شو خو میرا شو بیا مجبوراً لازم نمبر بھی دے
ماماجی نوم دې سره یو د کم زګی د خیر د نوی کریم سرزمان مینوم د پقوم روغانی ما ها ماماجی کو وګورو هر کال تاسو په دې میله کې په نظر مو درازه ساروی راولې څنګه ساروی د پرسون رئیس دی ساروی خو 60 70 راغلی خو کلی ماشاءالله پاک بال لاغلی څنګه 60 70 راغلی اختر د دوه ورځې پاتې سخر شو کنه او په یو ودانی پاتې نو خر شوی ودانی پاتې شو ګور هر سړی د وینا کې بار بار دا خبره کوي چې ساروی سکه له تیر کال په نسبت ګران دی حقیقت ته او حقیقت ته شل 1.5 روپۍ ساروی ګران دی څنګه خرص کتا څنګه نو مادي سے خرص کا کنه چې دا هر شی مختلف را پیسې را لیدل ساروی ګران دی په دغه ګران دی لکه غنم اوس په بخې 1200 اوس په 2600 دی چینی په دنیم ز 3000 میلی اوس په 5000 دی دسې هر شی مختلف را تیز دی روان دی د ایشي مخنیوي نشته نو کم گاګ چې راځي اکثر زیات تر گاګ سره چې کم خبري راځي نو هغه نیمه خوا دي چې نه واپس زیار وي زموږ طبیعت ساروی به کې نشته دغه باره کې سوي یاره چې زه خو به دوم کنه چې څوک شو کنه دا کې کنه قرباني نو خو کوله پاک مړه دي او چا دا ته په هغه دي زیر زو 35 40000 روپۍ مو بیل علم او دا زه حکم کبد کوم ټیک شو ماشاءالله دا خو خبره کې کنه خبره اوري تاسو کوم خبره کوي نو بل لخت تاسو وګورئ چې کم دا ساروی دي سونه تاسو خرص دا په هر ساروی کې تاسو مناسب سي ګډه سونه ګړي یاره زه به ته بل خو 5000 6000 7000 8000 پورې غلي دي درې به ګډه کړی دا په بل د پاسا دا ظلم نه دی دا ظلم نه دی جی د 60 70 لک روپۍ د خطر سزي لا ور د خطر سزي پنجابیانو د خطر سزي خبر اوره دوی ما خبره چې ال ته کم دی کم کسان ناسي کنه نو غویم زم له وګټي ساروی دي ساروی چې دم کم رئیس دي دا خاص کرتا کم ساروی رئیس میخي دي سدي یاره دې کې غوان امشتا میخم شتا جوټ امشتا جوټ کم شتا لنګون والا ساروی نه ساتو ها او اور چې کم خلکو 500 روپے کیلو د نوغه دي چې بټخره غیا لالیږي لنګون والا ماتغه خل لاسمات خې د می خل لالیږي غوخه خرسيږي کم خلک دا وخت ګوري د دنیا په هر نړۍ کې دا وخت خلک ګوري کم خلک وظیحه کوي خلکو له سم میسج ورکي خلکو ته مبارکي ورکوما او خپل جوش خوروشه دي قرباني وکي او د ښکارېشه کوله غوره دي ګوري پیسو دي نه ګوري چیر دار کوټه دا کچته بسم الله دې پکای او کوله پاک مال دې ګوره ځان دې اخلي یو ځل بیا د دې ما ماجید تر پاچ مون هر کله رازو په لوی اختر په دغه خوشاله کې په دې میله کې دې موجود دي په ګڼ تعداد دې سروي راوړي د دې تر پاو په دې میله کې سمرم کسان دي خاص کر به پاریان دي ته ټول له طرف ته مسافر ته وطنوال ته ټول مسلمان ته د لوی اختر خوشالۍ ډېرې مبارک ما ماجی نوم دې سره د کم زګي د خیره اکرام الحق مينوم دې د اختر غونډه یم څنګه میله تر اغله نن پیرز الله لکه بار بار راځي دا توش وشي لګاتار راځو څنګه ساروی دی واس کنه یاره ساروی زم د اوس نه بهر دی څنګه جی با ګران دی چې کم د 15-15000 روپو ساروی وا 110000 او چې بیا ورته ډیر مینته کې وای 2000 روپۍ ودا ته پرې دی ما دا ال نه خو دګه کم به فاران چې دی دا غوم دغه وینا چې مونږ هم ارزان نه دی رايستي سکل ګران شوی دی په دغه وجم ګرايستي یاره جی زم ما چې سونه اندازه دا نه دون ساروی راغلی دی چې نو کلونو کې دون اډو راغلی نه دی او دا انتهای ګران په دې دغه کړی دي چې یاره موږ له پیسې ډیر وګټي خدا له دوی ته به اسی الله دی ول ټول خرص کی خو اندازه د سیده چې دوی به ساتي او بوتاو ورته کوي او د قوت موږ بیا ارزان اخرو خدا قرباني برانه لاړ شي خو که وګورو هر کال چې کله خبر راځي موږ په دې میلو باندې ګرځو په هر میله کې هر کال دا خبره ویل کیږي چې یاره سکل چې دي ساروی تیر کال په نسبت ګران دي نو خبره دا کوي خلک چې دا ګرانی راځي دې سره ګرانیږي نہ خیر گرانی خورازی خود دون گرانی نہ راضی کنه یار دا خو تقریباً 60-70% سے وا کڑی دی او کنه لگ شان دا غریب علاقہ دا اختر د دور دی پد سروی دی واسو کنه واسو واپس خاین نه ملي اغاز ته واس بزو بیا په ډګ ډګی باندې او گر زبا بیا برازی کلم چې کله زم په دغه باندې 50 باندې راغی نو موږ باغست کوړتم سکلم سونا سروی راستی دی یره تقریبا شپته سروی راوستی دی سخر شو که خرص نشو خرشوی دی تقریبا وای چې 44 45 سروی خرشوی او 17 18 سروی دی که دوه ورځې پاتې 17 18 باقی دی او 17 18 باقی څنګه دا سکل په نسبت د تیر کال په نسبت پریټونو کې سفر اخته یره تقریبا کافی فرق دی او جی څنګه فرق دی سونا نو الریډی سه با 120 130 روپے خداغي مطابق غوخه
یو کیلو ګرانه شوې ده سه خو د هغې وجوهات دي او بل وجوهات دا دي چې مال نه پوره کیږي لکه کم بیپاریانو چې به د دې نه مخکې پرسکه څلوېښت څاروي راوسته نو سکال له هغو سره د دېرشتو ګنجایش کېدو څلوېښتو نه کېدو. یو خبره دلته سوال دا هم پیدا کیږي که وګورو نو هر کال چې کله مونږ داسې په دې میلو باندې ګرځو او وګورو نو هر کال دا خبره ویلې کیږي چې یاره څاروي د تېر کال په نسبت ګران دي. شرط داسې یو کال رانغی چې مونږ کته چې یاره څاروي د سکل ارزان دي نو مهنګایي در وړه زمونږ روپۍ کار نه کوي. هغه گرانیگی نمیشه گرانیگی یوازی تش دانا دا خم دا خوراک وخا استعمال یو آلریڈی همیشه دا پارا دا استعمالی خلق نو خامخا با ار شی گرانیگی نو دا وسرم گرانیگی. ملګرو په دې ټیم را سره کم گاک موجود دی دم هغه افغانۍ رور دی چې هله هم د اختر دغه خوشحالۍ راشي دغه میلې راشي موږ په دغه میله کې موجود یو نو اکثر د دې رور سره ملاقات کیږي. اگر سره موجود دی ملنګ جان استاد. ملنګ جان استاد څنګه ساروی ماری واغسو کنه؟ الحمدلله ساروی خو مې دوا غستې دي خو یو مې داسخه غستې دي او یو مې چیلې غستې دي. جی څنګه سکر ساروی ګران دي ارزان دي؟ بس ساروی خو د غریب د وس نه دي. الله دې پرچا رحم وکړي. ساروی دا ډېر ګران دي. د پروس کال نه سږ کال ساروی چې دی ډېر څلوېښت زر روپۍ ګران دی. صحیح وجه سره بس وجه ګران دي نو والله علم دغه لارې هم د وسه پورې بندې وې دغه ده او کم مال چې ووایي هغه مخکې تللی دی افغانستان ته نو اوس پته نه لګېږي چې دا د هندوستان د خوانه بند وو او که نه. آیا په دې ملک کې دا استعمال ډېر کیږي که وګورو بل طرف ته مخکې به څو بیپاریانو په دې علاقه مشهور وو هغه به څاروي راویسته. نن سبا اعظم یو بل افغانۍ ورور هغه دغه وینا وکړه چې خپل منځ کې ملګري دوه لکه درې لکه روپۍ راټولې کړي هغه هم دغه بیپار شروع کړي نو راشي موږ ته هم حالات خراب کړي او هغه هم اکثر تاوانی شي. نو بله ورځ چې زه په دې لار روان وم خو ماج د دې زیږنې نه تقریبا چې نه اوس د دې زیږنې نه د اګرې پورې څومره مزل دی نه پوهېږم چې دا پچاس کیلومیټر دی او که چالیس کیلومیټر دی. غالباً چې ما ځای په ځای کتلی داسې کلی نه و چې دوه ځایه درې ځایه څاروي پکې نه ولاړ او مخکې به د دغه زیږنې نه خلک راتلل او یا په ډیری کې او یا په دې بټخیله کې به دوی څاروي اخیستل. بلکې وګورو سږ کال څاروي چې دی هر سړی چې ورځو هر کال دا خبره کیږي چې یاره څاروي سږ کال ډېر ګران دي خو سږ کال بیا دغه خبره برقرار ساتي. وجه سره دغه مطابق هېڅ قسمه ګراني نه وه خو دا دې خلکو په خپله به ځان جوړه کړې ده. ځکه هر سړی چې د سعودي نه که څوک راغلی او که څوک د کراچۍ نه راغلی دی او که څوک د او که چا هسې زمینداري کړې او پنځه روپۍ جمع کړي دي هغه را پنجاب ته تللی ټرک یې را ډکړی واړولی دی وروسته ده ته دا پته نه لګي چې د اختر نه پس به دا څاروی زمانه څوک ده چې په یو نیم لک راوړی دی دا دې بیا وروسته څوک په پچتر هزار هم نالي دا ګراني دوی په ځان باندې په خپله جوړه کړې ده. اوس دا وخت دا خلک ګوري د دنیا په هره نړۍ کې خلک ګوري هغې مسلمانانو ته وطنوال ته پښتنو له څه میسج ورکړي؟ زما خو ټولو مسلمانانو وروڼو ته خصوصي زمونږ د پاکستان پښتانه او ټول مسلمانان او د افغانستان او د ټولې نړۍ مسلمانانو ته زما د لوی اختر مبارک شه او درخواست مې دا دی چې خصوصي د غریبانو خیال وساتی او دا خو هر سړي کره کور کې غوښه ډېری دا خو خلک د الله د رضا دپاره کوي او کله چې الله رضا کوي نو هغه سیبتې ورکوي. ما وویل چې زه ځم د مختلفو میلو ویزټ به کوم د هغې مطابق کوم ریټونه دي هغه به سره شریک کوم خورا له ما په دې میله کې شاید تاسو وګورئ کم څاروي ولاړ دي. دا هغه رور دی چې د افغان سیمې سره تعلق ساتي او ټول عمر یې د ملکنډ په دې ګلورینه خاوره بډخیره باندې تیر کړی دی موسی خان نومې دی. دغه سره خبرې کوم چې هسه مشر ورکم څاروي چې رئیس دي تاسو د تیر کال په نسبت څه کال څونه رئیس دي لږ رئیس دي که ډېر رئیس دي؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. رو ساروی ډېر راوستي دي خو ګران ډېرې زیاته د بروسکالی نه دېر زر روپۍ پنځه دېر زر روپۍ ساروی ګران دي. څنګه ګران دي که وګورو موږ چې د اختر په هره میله باندې ګرځو د خلکو نه تپوس کوو هره میله کې دا ویلې کیږي هر اختر دا ویلې کیږي چې تیر کال په نسبت څه کال ساروی ګران دي. وجه څه ده؟ مهنګایي به دا هر څه ګران دي مړه کم شي ارزانه دي چوکر نه سبا په زر روپۍ یو زر پنځوس روپۍ بوجي ده اوس بده غل دي دا شنه کوي بده غلط دي مزدوران بده غلط دي نو بده بده عمل خرچه مرچه بس خوب. بل طرف ته وګورو خلک دا وینا هم کوي که څاروي ګران دي نو مخکې که تاسو وګورئ په خپله قصابانې چې قصاب څاروي اخلي نو هغوی دا دونه کیلو دي په هغه کیلو په حساب کوي که نن سبا وګورو نو هر دریم کس بیفاري دي هغه څاروي راوړي او خرڅوي د خپل ریټ مطابق د خپل وز کم دغه د طبیعت ریټ هغه مقرر په دغې حواله سوي ورور هرې بیفاري شوی دی ورور نه نهیې کتلی ده نه ډمې کتلی نه شیخیل کتلی هغه ما تللی مال راوسېدی وروره پرې پوهېږي نه او دا خلک هم پرې نه پوهېږي چې دا کم خمال دی کم خدروم دی موږ وزن پوهېږو چې دا دې وزن ده د دونه وزن ده خیال دی نه نو هغه په هغه مطابق انشاءالله موږ ور هغو سره کوو ډسکون ور سره کوو. کم خلک چې ګاک راځي څاروي ځان سره اخلي بوزي که نه نیمه خوا ځي؟ نه ډېر نیمه خوا ځي
ایسے پمنځک لس کسانو کې دوه کسې وایلی اته په تشلار شي ساروی سو راځي ساروی واته ساروی وستی سو خرش یو 30 متر خرش کړی دی 50 ساروی سم پاتې دی 50 ال دورز دی نږدې دی ورځ دوه پاتې دی په دغه والا بس کی بیا بس ایبنو چار څه کیږي به لالونو چار څه تاوان نه جوړ زیبا نو که الاله نو به تاوان بن راځي ډیر زیات تاوان راځي یو شپږ اتر ګل سره ګوې تاوان کوي دا هر کله سی کنه ګو کله ګټه کوي څه کله دی نو کله ګټه کوي کم خلک چې دی عام خلک دی هغه دغه بے پا شروع کړی اخر کله سم میسج ورکړي نه مړ کال چرته خو کیو کا دره وری تاوان بیا بل کال تنه راولي او ګټه وکی جو چانه دبل کرا کیسه چانه دری لګرا کیسه لز در په ورس بینش پک اسانی یا شم غنی وران کړی دا وران دی ماما جی نوم دې سوي د کم زګی د خیره خان محمد میرا مال خرج زو ما یارو ما دا خدک زونه دلته ساروغ استو پر راغلی بالکل ساروغ استو الله پر راغلی د بڑخی خلک جو خبر شنو اکثر خو زی وی یاره مون خدک زو ته یوست بس تزیل ته ساروی اخلي څنګه دلته حالت کې همون ته ډیر زیات ګران خاره شون مونږ وای دلته ګرال خو دلته دا غیر نه زیات ګران دی نو څنګه ساروی مو واغستو و نه غست نه غست لا تر اوسه پور نه غست ولی جی نو هر کال یو لګو سا کال خو هر یو ساروی بای کم سے کم 20 25 هزار روپے جی کم دانو ګران دی پر اوس کې مخکې بکرالو مونږ نو هر کال به خلکو دا خبره کول شیاره ته سکال چې نو ګران دی او سکال بیا خبره برقرار ده شیاره سکال بیا ساروی ګران دی نور کال به ګران ده 15000 10000 دازل چې کم دانو کم سے کم 20 25 30000 روپے ګران دی نو وس په ساروی والی کنه نه مخوا بس بس د اندازه خدای چې کدرش دین مخالر شو نو قربانی خو دې منل لکه نو قربانی خو منل لو کوم غته سروي خو چې کم ریټ کې پالاګه کې واخلو دې میلو کې وانه خو لکه نن سبا کو ګور نو هر څه دیم کس به پار دي دیم کس به پار خو کم کسان ځخ کتن سروي را وسین دا ټول ډیر زیات ګران خرڅي به پارا نم ډیر زیات دی غسل واره هم دغه په نسبت ډیر زیات شي نو وس سوای په دغه حواله چې ان شاء الله سروي به ولې کړي مخه به زی دا کم ریټونه چې دین خامخا سروي باخلو کدل ته کني بل ځای کې باخلو سروي خو خامخا قرباني ده باخلو ته قرباني به کوو ان شاء الله ان شاء الله تعالی عملګرو تاسو کوم پروګرام وکړو بیا خاص کر د باغونو میزاری چنار کوړو دغه میلې تاسو کته بل درته تاسو کوم بے فاریان چې دغه خبره تاسو اورئ دی بے فاریان زیات تر په دې خبره زور ورکړي چې چرته هم عام کسان دي نو هغه راغلي د 2 روپۍ 3 روپۍ خپل منځ کې راټولې کړي او پاغې باندې د ساروی رئیس دي خو هغه د دې نه خبر نه وي چې دا ساروی ما ګران ماسکه ارزان نه ده نصیب خبرې کې ګټه وکړه او کتاوان نه وکړو او بل ترته کده ګاګ خبر واره نو هغه خلک زیات راضي او نیمه خوا واپس کورن دزي بل طرف ته تاسو دا خبرې واورې دي چې کله هم هر کال موږ دغه میلو ته راغلي دا خبره ویلې کیږي چې هر سکال تیر کال په نسبت ساروی ګران دي او سکال چې کوم خبره خلک کوي چې یاره منګای ډیر زیاته ده مخکې به 15000 روپۍ ساروی ګران دي نو 15 او 60000 روپۍ ګران شوه دي تاسو پروګرام کته د بل پروګرام پوری خپل روډ صلاح الدین لا اجازه ورکړي د لوی الله فامان